باندې موجود یم تاسو زما شاته دا ډمپینګ ایریا ګورئ دا غندونه د دکاندارانو لري خاص کر سبزی ولې دا ګورئ د دې یو خدای روډم تنګ دی او دلته ګاډي ولاړی هر وخت روډ بلاکی بلته چې دې کم نه غن راډي نو هغه سره چې کم نه دا روډم بند شي ارس دا شي دا علاقې ټوله غند کړی دا او پرون یو ډیر افسوسناک واقع را ده او یو ماشوم وا تقریبا سلور کال عمر جو دې کې چې کم نه ځان لا رزق تلاش کو ٹماٹر دس کا ٹماٹر گور جائے گا سبزو والا آلوگان گور دے کے زان لا رزق تلاش کو اور یہ موٹر والا راغلے دے راغا خیال نو اور اگر مشومہ چی کا مدن آگا سر مانے تشویر اور اگر چٹنی شویر بالکل آگا کچل کرے دا اگر دسی پہو جمانے دسی ڈمپنگ کے دیا پہو جمانے مرشوا باقی پور کے دیر جات خبگان دے منگ دا ہو چی دسی ساجت دے ٹی ایم اے والا پکا دی تی فوری طور مان دے دلتنا دا ڈمپنگ ایریا ختم کی دا یو ماشوم مرشوا ډیر انتهایی ظلم وشو ورشي دا غي په کور کې سور خفګان دي سور د غلي غریبانان دي څو کله تاسو پنه کوي خدای ډیر ښه ظلم کوي میرا باندې کوي زمونږ ټي ایم ای والے ته جوړې غوړو چې خدای ته وګورای نور چې کوم نه ماشومان دا وړه مطلب کوي دا چې دلته نه دا ڈمپنگ ایریا دا کچڑی را سینٹر چې کوم دا دلته نه ختم کوي چې بل ځای کې جوړ کوي دا یو ماشوم په کې مړشوا ډیر افسوس خبره ده ډیر غریبانان دي اغه له اوس موږ چاندوم کوو ما شومان له چې کوم مړه ده ځکه چې خلک ډیر زیات غریبانان دي نو دا مې را باندې کوي دلته پابندي ولګو چې سو کوم دلته ګن ورځي نو کم اس کم لشل زر روپۍ درمانه کوئی ډیر غټ ظلم شوی دی او ما شومه چې کوم نن دا غي سر او د ارس ټول جسم د ټیر د لاندې راغله دی هغه مړه ده ډیر غریبانان خلک دي مې را باندې کوي زه ای سی سیب سره هم خبرو کوم ڈی سی سیب سره هم خبرو کوم چې دا ډمپینګ ایریا کم اس کم دا کوي یو روډم تنگ دی او بل طرف ته چې ډمپینګ ایریا راشي نو بس هغه سره دا چې مې را باندې کوي دا احمد دا ستا دا ماشوم دلته چې کوم دنو چې کوم مړه ده په دې کچړه کې دغه سنمو زهره او سره رونو مو روري بچو او دا زهره چې کوم ده د سور وخت وا تاجی بس دا پاسه دریو کالو دریو کالو نو تاسو پرچا مرچا څه دغه کړی دي میرا جی بس هغه پلا کړي و چې تا کړي و چې څنګه ځه سپتال ته لړم نو بس هغه و پچیو و پچیو ها ریس کې څنګه دغه دی نه کړی نه بس ذاتی دشمنی زمونږ هغه سره نه و او دا فقط دا هو د سپاتې ولا کوم دا و چې د دې ذمہ‌دار څوک دی دې خبره دې دا کوم کوم و چې دا کچره دلته پرته نه لاره طرف نه خدا خو انسان دا کچره خدا او دا خدا دا وګوره جی دې په وجه په هغه ته دا وړه نه د ښکارا شي او بل تر کچره دې کچره دا غربت زمونږ په دې علاقه کې کی منګای خوري رضیا ته دا غی چته ځان دا سوګان خوري چې ما نه ولی دی لکه نه ولی دی لکه ډرور نه ولی دی خو منګ دا واو چې د دې ذمہ دار سوګ دی دا خو نن زهره مړ شو سبب بلم مړ چی سبب بلم مړ چی نو اخر دې سب ته سوای دی بارا کی دې کجره باندې مونږ مخ کې ډیر شور شرابه کړی و دا خوا کې مونږ سره خوا کې دا سبزی منډای دا لکه روپۍ ګټي کورونو د ایرپون روپو کاروبارونه کوي او ای راړي پتی دا کې دا کچره ګرځي او دې دا نه کومټای والے اوچتای اول کو مٹائے والا لپا کار دی چی دل بندوبست دی لہو کی او پاپتو پرتا یا بدورا دی پرتا یا خودم رغت گن تھو تی چی آم غریبانان معشومان نازی ہو دی نزا لسخا ٹماٹر رو دا پیاز و علو دا ٹولی یا غی دخبل لخیٹی دا پارا دا ٹولی خود دا معشومان غراغر دلدہ کی دا کچری نزا لسا پیاز ٹماٹر ٹولو آگا کسانو نی لی دلی خود دی ذمہ دار سو صرف او صرف دا سبزائی منڈائے والا کردو چې د دې خپل کاروبارونه ته هغه ځای نه دی د تګن بولی راړي د دې ځال لاله د ډرامانو لګای چې کله د کومېټای گاډې را چې اډرام دی په کېتې شي آی با سبزی با هغه ځای کې خرڅ کی ګن بم لراړي دی چې بوګور دی دوه دوه مین روډ دی او دا مین روډ دی کومېټای ته مو سو پیرې مو کومېټای ته ویلي درخواستونه کړی دی په دې باندې ونه په کومېټي اکشن علی او نه دا سبزی منډای والے دیدی نے من کی حکومت لا بغیر دی چاندہ لا پر دیدی دا بالکل صفائی خیر اوسا دی ہودی دا کہ کچرا اردو لو پانی تے جرمانہ کی دی چاندہ لا پر پتی دا کہ تے رش نہ جڑی گی گن نہ پیو جی مسئلے بنی بھی ٹھیک چھ جی میں دا پورا دا درخواست ہے دل تک دی کچرا کی دا غریباناں دی اجزانان دی راضی روزانہ دا موت دا مخامخ دکان دے زو تا ګورم اکثر خور اور ډوړ راشي اکثر درې درې سلور سلور ماشي مانان راشي دلته ځان د پدې چې کله لګان لای کله بګی پیاز لای
کله په ځان له ټماټر اړای روزانه د دم خیالي موږ په اکثر راکوسی چې بچي دا چرته وړي شو کوی دا غواړو پرنده واقعي څه ټیم په خشي وا پرنده واقعي چې کوم دنو د مازیګر د مانځنه پس موږ خلا جمعات کورالو دلته کې ها دې پر دې عارف ساده ناسم بیا چې موږ کتل نا ماشومه غریبه دي دا کې ناس تا وا او گاڑی پھر اوکھا تو اگر دور ابھی نہ تھے لڑا تھا وہ گٹو اسٹے دلے ہو ابھی آگا گاڑی والا چکن در دھاکلا بیا اوڑا اور پزائے بانے چکن در تک مڑا ہوا اسی اسپتال تھے اوڑا پر نام دیدا پزائے بانے مڑا ہوا نمنگ لگا دا ہوا کچرا ڈیرا ہوا منگا دا ہوا اچھے لڑ دا روڈ دے دینا دے دلا سا اکثر دا روڈ بلاکی ادھر تک زمنگا ٹریفک حضرات راشی وغیرہ جا ریڑوں والا گاڑوں والا اس گلائی تو موږ ورته وو چې بھائی دا ډیران دی ډیران بس کیږي تاسو خدا غریبانه دا گاډو ور اس غلوي او دا کوي او دا ډیران دی د لاس روډم بلاکی د دې لاس د دې کې دا جمال کا صاحب دی دې طرف دا اصرار کا صاحب دی دلته نه مچان پاسي ګندګي پاسي او باغ وخه باندې کینی او دا ټوپای خلک وړي بالکل ها دې پر خدا څخه کوم څه وایې زه د ښکوم پاکستان کې څه وایې کنه ډیر څه وایې دا کچرا دارول پراتا ہوا دی کچرا کی ماشوم ناستا ہوا دورا کچرا ہوا چی ماشوم نخ کاری دا گاڑی پی اوخاتا او آغا وپات شوا ندیدی زی مدار بسو کی دیدی زی مدار خدا کمیٹای والا تا شر دل مونگا ہوئے او دیدی سزائی نیشتے دیدی کچری لی سزائی ہو نکاتا چی ارا دی کچری لی سزائی ہو گورو دورا زائی نیشتے دی سرا چی دا کچرا تا غرزائی آنو بس دیل بندوبست کول دی ندا سورا اسٹوڈنٹ شو جگڑیم دیدی دلا سکیگی ماشوم هم پکې وپاش شو نو ځکه دې لا څه غم کول غواړي دا شل ځله موږ نیټونو له ورکړه خو دې باندې څوک عمل نه کوي.